قدرمنو لیدونکو د پیاوړي لیکوال مشاعره ګورئ. د پښتنو د کلتور ورځ ده، د لونګۍ ورځ ده. په همدغه هکله پیاوړي لیکوال تابیا کړې ده چې تاسو ته یو خوندوره مشاعره وړاندې کړي. د دې ورځې په مناسبت باندې ځوان شاعر ښاغلي نعمت ظهیر ته زحمت ورکوم چې دی مو په خپلو خوږو شعرو ونازوي. نعمت ظهیر. غزل عرض ده. ارشاد. نه دی پښتون چې په لونګۍ شرمیږي، نه دی پښتون چې په لونګۍ شرمیږي، یا په څادر او په صدرۍ شرمیږي. نه دی پښتون چې په لونګۍ شرمیږي، یا په څادر او په صدرۍ شرمیږي. کوي لباس د یهودیانو په شان، کوي لباس د یهودیانو په شان، د پلار نیکه په شملګۍ شرمیږي. نه په نوي نسل کې دا خوی زیات سوی، په نوي نسل کې دا خوی زیات سوی. په شیرین پلار او په مورکۍ شرمیږي. په نوي نسل کې دا خوی زیات سوی، په شیرین پلار او په مورکۍ شرمیږي. ټولې خبرې په انګلیش باندې کړي، ټولې خبرې په انګلیش باندې کړي، په پښتو ژبه مورنۍ شرمیږي. ما دې لیدلې داسې ډېر بدبخته، ما دې لیدلې داسې ډېر بدبخته، په ننګ ناموس او په سیالۍ شرمیږي. ما دې لیدلې داسې ډېر بدبخته، په ننګ ناموس او په سیالۍ شرمیږي. نعمت ظهیر دی غزل ملکه، دی غزل ملکه چې شعرونه په کړۍ شرمیږي. نعمت ظهیر دی غزل ملکه چې شعرونه په کړۍ شرمیږي. نه دی پښتون چې په لونګۍ شرمیږي، یا په څادر او په صدرۍ شرمیږي. یو بل غزل عرض ده. کاش چې نه مې وای په زړه کې د خپل ځان غم، کاش چې نه مې وای په زړه کې د خپل ځان غم، ما به وای پر سر اخیستی د جهان غم. کاش چې نه مې وای په زړه کې د خپل ځان غم، ما به وای پر سر اخیستی د جهان غم. لا ازله بد نصیب یم کولی، بد نصیب یم کولی، چې په ټنډه مې لیکلی د جانان غم. لا ازله بد نصیب یم کولی، چې په ټنډه مې لیکلی د جانان غم. همسفر یې کړم په تکه توره شپه کې، همسفر یې کړم په تکه توره شپه کې، تر منزله به مې رسوي روان غم. هیلهمند یم چې ښه زیری به اورم، هیلهمند یم چې ښه زیری به اورم، غنم رنګ پر خپل سر واخیست د کاروان غم. زه ظهیر هم خپل ټاکلي وخت ناست یم، زه ظهیر هم خپل ټاکلي وخت ناست یم، وروم به د رقیب پر کور توپان غم. زه ظهیر هم خپل ټاکلي وخت ناست یم، وروم به د رقیب پر کور توپان غم.